جهانوی چې څنګه نظر د نور رڼا ته نشټینګی دی چې څنګه نظر د نور رڼا ته نشټینګی دی هم دغه سیمې زړه جڑا ته نشټینګی دی اے طالب د وسپنې زړګی چرته پیدا کم د غوخې جوړ زړګی خو تا ته نشټینګی دی مننه اے طالب د وسپنې زړګی چرته پیدا کم د غوخې جوړ زړګی خو تا ته نشټینګی دی مفتی صاحب دغه ډالۍ وی ور روان دی خو چې هلته کې بهور سره سرنګ ژوندون کوي په جنت کې مفتی صاحب چې هلته کې بهور سره سرنګ ژوندون کوي چې کوم زړه د دنیا ښکلا ته نشټینګی دی مننه چلته کې بهور سره سرنګ ژوندون کوي چې کوم زړه د دنیا ښکلا ته نشي ټینګی دی دغه څو شعرونه چې د دې بادار صاحب په حجره کې جواری هم کیږي نیازک لالا د دې بادار صاحب په حجره کې جواری هم کیږي دلته د پیغلو په وجود باندې بولی هم کیږي مننه مینه هم کیږي خو نفرت ور سره هم کیدی شي مینه هم کیږي خو نفرت ور سره هم کیدی شي زړه غلې کې نه بي دی یار زندگی هم کیږي مننه مننه مینه هم کیږي خو نفرت ور سره هم کیدی شي زړه غلې کې نه بي دی یار زندگی هم کیږي دلته د خدای د قدرتونو نه انکار هم کیږي د مصنوعي خدایانو دلته بندگی هم کیږي مننه دلته د خدای د قدرتونو نه انکار هم کیږي د مصنوعي خدایانو دلته بندگی هم کیږي سورج ویر هم کیږي سورج ماتم هم کیږي دلته په غم پسې خمست خوشحالي هم کیږي مننه سورج ویر هم کیږي سورج ماتم هم کیږي دلته په غم پسې خمست خوشحالي هم کیږي سیګرټ په لاس د چا تصویر کې که سکون بلا دے غلی کمره کې د ځوانۍ ختمایي هم کیږي مننه مننه سیګریټ په لاس د چا تصویر کې که سکون بلا دے غلی کمره کې د ځوانۍ ختمایي هم کیږي کله نا کله د خپل ذات نه سړی سر بهر کی کله نا کله د یو ګل سره یاري هم کیږي مننه کله نا کله د خپل ذات نه سړی سر بهر کی کله نا کله د یو ګل سره یاري هم